سرجي درد وای کی دیز ا ٹف ٹائم رون دے تاسو ګورئ کی ډیر زیات اهم خلک د اني 3 لپاره تاسو مخه درو دي تاسو بیل کوئ کی د مخکینه چې امر پاکستان بی پراپرٹی کلین سیو پکړي ګورئ خبره داد ک خلک د هر زین ناراضی سیاست دے ڈیموکریسی دا ہر چا حق تے سوک دے چترال نہ ور دی سوک دے لاہور نہ ور دی کو خبر دا تے دے خلق تے آواز دا خبر کوم کہ مثلا شہباز شریف اڈو دل تراشی دے اڈو دا سیٹ و گٹی دا سیٹ بدے خام خا بھی کی دے بل لازم دے خپل لاہور سیٹ دے اغب ریٹین کی او گدے و گٹی ندی سی خلق بیا پ ڈیو کی کینے او دبس بل لاہور تزی او بل دتے چ کم کردار دا آئی ڈی پیز کو رز کیوں نہ ما پکار نہ جی خلق یار کی تے دا سوال خلق تے دہشت گرد وہی نہیں دی امون دونا خراب خلک یو نو دی ولی راضی او بیا زمون دل تا ووٹ واڑی خد باوجود د دی زمون خود د دریو سالو کال خپل کیمپین شروع کړی دی امون خپل خبره کو خلکو ته زګه دا ووٹ یو د شه د تدا په زور باندې تاسو چانه نه شه غسته یو سیاستدان خو زیات نه زیات دا کولای شي خلکو ته ور دی کی خپل خبره بو ته کی خپل پروگرام بو ته وکړي دا د خلکو ډیره مهرباني د سواد خلک همیشه زمون عزت کړي وس هو کوي او ما دا امید ده چې آئندہ بہ ہو گئی اور ددے خلق نہ وس پورے دوالی سے بادشاہ سے عبدالاس کارون چدی آگا نہ دی ہے شوئی بلا لگن چپ اسپیچ کی خبر ہو جموں کو سیاست دل نہیں اڑاوتی جے زما کی بوالو کورونا بوالو اور خپل جیبونا ب گرم کو زگہ تو سوال دخل کو سر زموں گا دا رشتہ جدا دا دے نور و سیاست دانان نہ ڈیرا مختلف تھا ہو زموں کا جو سر روحانی رشتہ دا ہو سر زموں گا دا بادشاہی دا ہو دا سیاست دا ہو دا خپل ولی دا نزو جی خلق تو ور دے گا منزو تا نور پشانت مداری تو با دروغ نہ شم وے لے تے دے خلق سر زموں دا دو دو نیم سو کال یو مشتہ تے سنگ دیو تا دروغ ہے ہاں البتہ دا نا مخبل جوہرا وستے دے او زموں دا دوانو دا خواہش تے سواد سمر حقیقی دے خلق سمر پر ترقی باندھی جی اگر زموں گا عزت ہے سواد دا ریاست نہ اور دا سیاست نہ ہٹ کر دا سواد سا سپر یو سٹیٹس ہو یو رویل فیملی ہوا یو ریسپیکٹیبل فیملی ہوا سر سو جو کیا وہ زان لیو زانگڑی حیثیت جوڑ نہ کرے شو جدا پارٹی جوڑ نہ کرے شو نہ جی سواد خلق بہت نور پاٹو تم ہوتا جو کدی شاید سو وجوہات تھی بڑے خبر دا خبر کول خوچی مو بخپل پارٹی جوڑ کی دا دیر آسان کار دے ماں تو ہوں خلق راضی ہاں ماں تو بادشاہ پکا دے مخبلا پارٹی جوڑ کو تو سواد پر سطح باندھو زندا کو ڈیرا خا خبر تھا مونگ بلاڈ شو پارٹی پر رجسٹر کو خدا کم خلق جی ماں تو دا خبر کہ دو کال بیا زو اگو نہیں نما زما کو بیا دسی خلق پکا دے چاہے اگو ذمہ واری والی اگو عہدے والی دفتر دے اگر پروگرام چلاول غواڑی کا نن زو دلتے آواز ہم نو زما دا پارا دا ڈیرا زیادہ گران خبر ادا بل دا چ پاکستان سیاست تا سو کو رین بدے کے بس بے دا پارٹی نستا سو گزارا نہ کی خاص کر مین سٹریم پارٹیز کی نو نن سبا تا سکوڑے آزاد الیکشن کا اور سمرہ گران کا دے نو مجبوری داد سڑی چی سوک سیاست گئی چی دا یو نیو پارٹی سربتو زان اٹیچ کے پیپل پارٹی تی سورا اگلے ہم داغی دو دری وجہ دی یو خدا چی پا مسلم دیگو کے دیر زیاد یو بادشاہانا رویہ دا بس یو سڑے دا بدا بادشاہ گوان پشے دی حکم کئی چی دامی لرکو دامی راوستو نہ دا ورکر التا سو خبر آوری نہ دا عہدہ دار خبر التا اوری او ہائی دے تا سو گورے سونا مسلم لیگ وال خلی دی اب دیڑی خپل کینڈیڈیٹ انڈیپینڈنٹ ور دی گی زکہ چہ ہر چا سر واد دی شوی نو ٹکٹ خو با اخر کی بیا یو سڑی لزی پیپل پارٹی دا دے کم از کم پ دیکھے دا ورکر یو آواز تے او دا داران چھی دی دا گو خبر من لے کی اگر دی چہ دا ٹکٹ نو انٹرویوز رمون تلیو نو باقاعدہ دا کم ڈسٹرکٹ انٹرویو چوں دا ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ وا سرا التا ناس او تیرا پیرے چ جو تلے ما دا مسلم لیگ بورڈ تا بادشاہ لالا سوکھ چم تے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ آپ ہر زار زما سر پکور صحیح نہ سو زکہ بورڈ کے دیسی خلے کی چاہ تو خدا نہیں پتا نہ منسیرے سڑے دے مردان سڑے دے آ تو خدا نہیں پتا جی سواد کی سہال آتی دا خو بیا ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ چ دے آگا بہت وہی اور داخا پارٹی دا پتے کے منخا خوشحالی ہو یو جمہوری عمل دے پتے کے اور ٹول نہ ضروری خبر لگتا سوگر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والے بلکم حکومت دے غریبان او خزو دا پارا دا فنڈ دا پارا چر دا دسی پروگرام کرے دے نو زما دا پورا امید دے چھے انشاءاللہ دیری با پیپل پس پا پیپل پارٹی با سوال کسا کامیاب ہے کہ مونگئی نو ارس پر ارس بانی با سوشل میڈیا بانی ایدر دین نیوز باہر نیوز پیپرز کی ساسو گراب ارس تو ارس جاتی گی آیا تاسو بد اخبر ریاست دور آغا گراب برقرار وسط لے چھے آیا تاسو بد سوال خلق بل آغا ہیل بگڑے چھے کم جنے والے سوال پر ٹائم کرے چھے ہو گورے کد آغا وقت مقابلہ تاسو دنن سرکوینو دا لگن
ناجایز خبره ده ځکه چې هغه یو بچای و لکه داغو مرزي و چې هغه څه کولای شو فاینانسز داغو په لاس کې نو بس په دې موجوده حالاتو کې خو زما سره به دونه طاقت نه څومره چې د هغه سره خو باوجود د دې ان شاء الله موږ به دا پوره کوشش کوو چې سواد په ترقی کې زموږ سونه لاس راځي هغه مو اې دې وس مثلا تاسو والی سویګه سواد ته چاره وسه ولیا زما تر راوسته نن کې به هر څو خپل تختې لګي دا میډیکل کالج چاره وړه ده اسفندیار با چاره وړه نو یو ایم پی او ایم ان ای اواز دا کار نه چې سړک جوړ کا سکول جوړ کا خو چې هغه دغه میگا پروجیکټس راوړي لکه اجتماعي کارونه هې د زموږ د سواد یونیورسيټي دا د لسو کالونو دا د شانتي پرته د خپل کیمپس لا نشتی سیدو هسپتال ته سوې د لسو کالونو د شانتي پروت ده باغی کې نه سرکار شوی ده نه باغی باندې خلک راغستل شي پیغام کوم د سواد خلکو لزو دا ورکم چې هېدا خدای تاسو ته بیا یو موقع درکړی دا چې تاسو په ځان باندې ښه خلک راولئ داسې خلک راولئ چې هغه واقعي په دې علاقې خپه کیږي په دې خلکو باندې خپه کیږي او د دې حق راوړي او حقدار لې ورکی ځکه دا نن سبا چې کم په دې ملک حالات جوړ نه ستانه پټي او نه زمانه پټي یو کار به پیسو نه کیږي نوکری به پیسو نه کیږي لکه دا جایز کار د پاره چې ته سفارش کې ته په خپل سوچ وکړه چې دا نظام څومره خراب شوی دی نو موږ خپل پوره کوشش کوو چې په دې نظام کې موږ تبدیلی راوستای شو او د ټول ضروري خبردار ک تاسو هر څو سړکونه جوړ کړئ اسپیټالونه جوړ کړئ چې په علاقې کې عدل او انصاف نه نو خلک چرته نشي خوشاله دي هېدا د تاریخ انصاف د دې پارٹی نوم ده تحریک انصاف د انصاف د پاره به جدوجہد کوي هغه په دې عدالتون کې سي چلو کو لکه د دې خلک چې شپې ته کال د هغه کیسونه روان دي هغه وسه پوری په دې خبره پوه نه دي چې دا کیس ما وګټو کو به لو کړه نو کدا نظام ټیک شي دا خلکو ته لګه اسانی شي دا هر څه چې دا به په خپل ټیک شر اخر سوال تاسو یو فوټو سر یو وایره چلیږي په سوشل میډیا باندې یو رائډینګ ان بایک نه سر نو دلی شاید الیکشن کہانیو کې سر داسې ریزن او څه خبر او کې راغو کې را پرنس از رائډینګ ان بایک نه د الیکشن واځي کې پلیز دا څه د پروپاګاندا د پاره د دې پاره مونږ کوی دا پروس کال هو دا چشه چې په اختر کې ډیر زیاته غنډه شو دا روډ بلاک شو زمونږ یو مشر د خادم لالا په وډیګرام کې جو سلام لته لو او چې زورا وتم نو ټرافیک ولاړو زموږ د ماب خیر کې درې ګټه ما سفر وکړو نو بیا زما سر یو الګ کو نامات یو چې زما سر موټر بایک ته زما تادی و زه په موټر بایک رالم اوس دا چې شو نو دا هو یو دکان شو زدل او یو لاسنیوا وا نو موټر دې شاته ورته ته موږ پیاده را نو په ورځ باندې ما په ایزار دې سي اچولې چې ما په کې واکینګ نشو کولای نو وړو کې راغ نه ته ما دغه زی پورې ما بوزا اوس چا تصویر ور کړه دې چا وایرل کړه دې آی هاف نو ائیډیا نو دا څه د پولیټیکل سٹنٹ نو اوس ځان ته مې اسانه والا تھینک یو سر تھینک یو